مطلب دغه دی چې زمونږ د سترګې چې کله نوزای دی نو د دې زیات چې کوم دی نو افیکټ کیږي د موبایل یا سکرین یا د لیپټاپ یا چې کوم پیډ دی هغې نه دا زیات افیکټ کیږي اسپیشلی ماشومانو ته. خجی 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 اور مشرانو دے پارا دا دے چھے اگر ڈرائنس اس دا میجر نن سوا جی کم ایشو رسی صحیح صحیح مشرانو کے دا ڈرائنس ایشو دے صحیح دی دی پروٹیکٹر ہم متعارف کڑے چھے را پا موبائل کی ہم یو پروٹیکٹر یو آپشن دے چھے را یو کلرز دی چھے را سلک کنو دا نظر تسنو اگر لگ پروٹیکٹو ایفیکٹ شتا خجی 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 چھے پروٹیکٹر سر اگر چھے کم ریز دی لگ پروٹیکٹر پروٹیکٹ کئی آئی دے پارا صحیح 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 وہ دا ندی چھے دا تین گھنٹے چار گھنٹے مسلسل استعمال ہے دا دے سر انا بیا من ختم صحیح ڈاکٹر صاحب مونگا کل چ سکول کیوں نو مونگا بدا ورے د چہرا بلف دینو دا بلف نت لس فٹ لرے کینا یا ات فٹ لرے کینا دی یو زاویہ ست زاویہ مطلب ست زاویہ شتا چہرا درنا دا بت دمر لرے چ دا غی دا شواو نا ڈائریکٹ امپیکٹ ہوئے کی ڈائریکٹ اثرات ہوئے کی ائی تا ہجی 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 نو ددی یو پیمانہ شتا دا پیمانہ ٹک دک اسی دا خو مونگا جنرل یو خبر اورے دا نن سبا میڈیا دور دی تو ہر شے ڈیر نش دینا گوری کہ لیپ ٹاپ دے کمپیوٹر دے ایوری تھنگ کنا مشومان دی دسی نیولے ہوئی ہلا گے بھی ٹھیک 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 ہم اکثر پیرنٹس تو ہوئی چے دا مشومان لگ موبائل نہ لرے ہو سکتے صحیح میکسیمم دا جی گھنٹا یونیما یو کین گیو دین ٹھیک ٹھیک تاس اور کولے شی اخو خپل گیم کی خپل شوق پورا کی صحیح صحیح او مشرانو دے پارا چے کوم دسی فیلڈ دے چے لیپ ٹاپ اور ٹائم استعمال ای 8 8 10 10 گھنٹے او تم دا مشورہ اور کو چے افٹر ایوری 1 آور جی جی یو گیو سم ریسٹ 5 منٹ دے پارا ایتا ٹھیک ٹھیک 5 ٹو 10 منٹس صحیح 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 جی دی سکرین نہ بستر گے اخو کئی صحیح دی ڈاکٹر مونگا دا کلر بلائنڈ والا لفظ استعمال ہو تاسو دا تاسو تا پیشنٹ ہم دے راجی چہرہ دا سڑے کلر بلائنڈ دے آیا دا دا یو بیماری دے یا دا دا ایکٹ تے مطلب کتو سرا یا اج کم دن نظر افیکٹ شے دے دا موبائل نہ یا دی سکرین نہ کر کلر بلائنڈ دے سر اس رول نشتا کھجی کھجی دیکھو دا یو جینیٹک یا فیمیلیل ڈیزیز تھی فیملی کے رنس کی یا تا جینیٹک دسی ایشو ہی آ پیشنٹ کلر بلائنڈ ہی دی ار فرام پیدائش نہ دا شے دی ٹھیک شو جی ایسے د سترگو کم کم بیماریاں دی نن سوا چی کامن بیماریاں دی مشومانو کے دا الرجی دے موسم کے تا ٹول زیت کامن شی ہجی ہجی ڈرائنس دی اور دیز آر دا ریزنس کا نا الرجی کنجکٹیوائٹس او تر ڈیر زیت کی سرگے بسری گند کی مشکے کی صحیح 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 دا مسلی صحیح دی جی د دې د بچاو د پاره مونږ څه کولای شو کنه څه بچاو یې ممکن دی موسم کې هغه بچاو د پاره را دي چې ات لیست یو موست کنډیشن مو ورکو گلاسز پرنٹڈ گلاسز ڈسٹ نو پریونٹ کوي ګردې نه اور ور سره مو میډیسنز ورکو چې هم شوم سفر شوه دی یا ورته انجه کنجکټیوایټس شوه دی صحیح صحیح ڈاکٹر صاحب مطلب یو خود نظر چشمے استعمال ہو مونگا یو د نظر نے علاوہ مونگا چشمے استعمال ہو دا ریز دا نوار سن گلاسز جی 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 نو